شرازو بسم الله الرحمن الرحیم. تر ورځ مو تر پولیګان لیزټول او د میګنیټیک لیزټول پورې د ساحې انتخابول زده کړی و. پر دې باندې مو ان شاء الله خبرې کړې وي څنګه یو صاحب ورزاپه کوو، څنګه ځنې منفي کوو او څنګه د هغه انټرسیکټ په تکاتو کې هغه سهاره ولو. نن راځو د هغه څخه ترڅنګ کویک سلیکشن ټول او میجیک وان ټول لرو. د کویک سلیکشن ټول په واسطه تاسو کولای شئ یو رنګ په اسانه سره انتخاب کړئ. د مثال په ډول زه غواړم د عکس د سپین بیک ګراوند په یوازې انتخاب کوم، بده کم تغییر راولم. نو آسان طریقه دا ده چې تاسو دلته پر د سپیننګ په سایت کلیک کوئ چې نه کې مخ ته راځي چې دا مخ ته راسي کټ شیر چې پټ شاپ پر دیو پیج دا رنګ ټول ولا یو رقم دی هغه اتوماتیک انتخابوي. ګورم زه دې ځای پر راغلم چې دې په دیو پیج دا رنګ پر مثال ته دې ځای پر ټول یو راول دی نو هغه څه پوکي اتوماتیک ټول انتخاب کی. د دې خاص خبره شروع کوم ته کوم خاص د دې خاص سره شروع کوم چې څنګه زلر سهار اسم اتوماتیک هغه یو ډول رنګ ټول څه پوسې انتخاب شي. کویک سلیکشن ټول نو ژر تاسو کولای شئ چې رنګ په اسانه سره څه پوکي انتخاب کړئ. خو دلته وسندار بنسول ګور دا سم انتخاب کړم مخکې هغه بل سه ولاړل اوس کدا ساده ور انتخاب کوم بیا هغه سه نه ځي ځکه دلته هم موږ نیو لرو اټ لرو او سبټراکټ لرو لکه په بل کې چې نیو موږ هغه مخکنی سلیکشن څه کیږي نو سلیکشن موږ راځي کچیر اټ سلیکشن انتخاب کوم نو زموږ هغه مخکنی سلیکشن د هغه نو سلیکشن یا نو ساچ موږ انتخابو هغه ورته اضافه کیږي او سبټراکټ به بیرته سبا کیږي نه منفي کیږي نشته کیږي دا سه هم انتخاب کړل اوس اختیار لرم په دې ساحه کې یو بل عکس شدم دا ساحه کاپی کوم ډیټ ومه یا بل تغیر پکشم پر مثال زه بل عکس پکشدم نو زه راځم کنټرول او وهم یو بل عکس انتخابوم د مثال بډاول سره هم دا عکس انتخابوم هم دا عکس انتخاب غواړم چې دا عکس د پیست کوم پکشدم نو د عکس ایشودل د پر د عکس مکمل پکشد دی که یو خاصه پر مثال زه راځم ورته یو خاصه هم ریکټنګولر مارکیټ داخله ورته وایم چې دا غسه انتخابوم کنټرول سی دلته کاپی کوم ته چې کاپی کوو تاسو غواړئ چې په دې عکس کې پیسټ کړئ یو لږ څه توپیر کې داسې ولري کې صدا کنټرول وی تاسو کې هغه په دې عکس کې په دې سلیکشن کې نه پیسټیږي ګورئ کې صدا سلیکشن کې موږ تاسو ګورو په صدا سلیکشن کې نه راغلي خو زه غواړم چې واز په سلیکشن کې پیسټ نو دا هغه د پاره به موږ تاسو ان شاء الله مخکې پر دې باندې کار کوو پیسټ سپیشل پیسټ انټو لرو اوس تاسو شارټ کټ دا کې کنټرول شیفټ وی کنټرول آل شیفټ وی هغه وو اوس کچې وګورو یواز موږ په انتخاب سوي ساحه کې هغه کسب کې پیسټیږي د انتخاب سوي ساحه څخه د باندې او بغیر بل ځای به موږ هغه کس نه پیسټیږي یعنی دا پر مثال ما دا وری واکس پکش پیسټ کی یا پر مثال غواړم چې ورنګ واړم سلیکشن می کړی دي نو دغه د پر برشتول چې مخکې روان دي موږ تاسو وایو پر مثال برشتول داخلم دا ماغه ساحه ته پر مثال یو بل رنگ ورکوم د برشتول په واسطه یو جلا رنگ ورکوم هغه ته یو بل تغیر په دغه کې راولم په خپل خوښه باندې دا رقم نو هر ډول تغیر تاسو کولای شئ پکښاولي دا څه وظیفه د کویک سلیکشن ټول کویک سلیکشن ټول خو ان شاء الله سره خلاص بل میجیک وان ټول لرو میجیک وان ټول وظیفه ډېر اسانه او ساده ده د دې ګوري د کویک سلیکشن ټول سره نسبت تقریبا یو ډول وظیفه اجرا کوي خو دلته لږ فرق پدې کې دی دلته تاسو پر یو رنګ باندې کلیک کوئ هغه مطابق رنګ اتوماتیک انتخابي ګوره کویک سلیکشن ټول تاسو به کلیک ور باندې نه وي هغه رنګ متر ځای پر به وي بیا ما هغه رنګ تاسو انتخابي دي خو په ماجیک وین ټول کې تاسو پر یو رنګ باندې کلیک کوئ هغه رنګ چې هر ځای تاسو څه بکې دلته انتخابي د دې لپاره به زه بل تصویر خلاص کوم پر مثال همدا تصویر په دې کې زه راځم ماجیک وین ټول اخلم پر تور رنګ باندې کلیک کوم موږ وایو ماجیک وین ټول چې پر یو رنګ باندې کلیک کوم هغه رنګ چې هر ځای په اتوماتیک ډول مشته بکې انتخابي ګوري پر تور رنګ باندې ما کلیک وکړ چې کوم تور رنگونه هغه ټول انتخاب کړل چې کوم تور رنگونه هغه ټول انتخاب کړل په دې ځکه تور رنگونه دا پات دي او په دې ځکه دا تور رنگونه پات دي خو موږ را خبره کړو چې په هر ځای کې تور رنگ هغه اتوماتیک انتخابيږي دلته تاسو ته متوجه سي دا رنگونه په یو ځای کې سره وصل دي پر مثال دا رنگونه پر مثال د دې ریکټنګل سره په دې شکل سره وصل دي کې دا بل کښنه تور ریکټنګل وجود ولري په دې کونج کې هغه به د ریکټنګل په واسطه سره کوم دي سره وصل دي نو دلته یوازې اوس هغه رنگونه انتخابي چې سره وصل دي خو په ماجیک وان ټول کې موږ یو بل ټیک مارک لرو د کانټیګویس په نامه سره کانټیګویس ټیک مارک چې تاسو ور کړیو د یوازې هغه رنگونه انتخابي چې سره مسلسل وي سره وصل څه ډول وي مسلسل وي ګوره اوس کلیک وکم یوازې دا رنگونه انتخابيږي دا رنگونه انتخابيږي دا رنگونه پاتې دا رنگونه پاتې په دې ځای کې رنگونه پاتې په څه خاطر دا پاتې ځکه چې هغه سره وصل نه دي نو زه کانټیګویس ټیک مارک نسته کوم اوس هر ځای تور رنگ وي هغه ټول ماته سبق راته انتخابي هغه تور رنگ به تاسو تبدیلوي په بل رنگ باندې یا هر ډول تغیر چلولي پر مثال زه راځم ورته وایم چې هغه تور رنگ زه غواړم چې په داسې نارنجي رنگ باندې واړم تاسو کولای شئ هغه رنگ په بل رنگ باندې واړو سر مخلاصو ځکه ما په اسانۍ سره هغه رنگ انتخاب کوم بیا په اسانۍ سره هغه رنگ څه پوکي او تبدیل مکي
نو دلته خبره دا ده چې موږ با سلیکشن زده کو. اوس دا ما په شارټکټ د لارې واړو، تاسو کولای د برش ټول په واسطه واړوي. برش ټول بیا تر اوسه چې موږ ویل نه دي تاسو یو بل رنګ انتخابوي، دغه د پارک کولای په خپل خوښه هغه انتخاب شوی سایته هماغه رنګ څه وکړي د برش په واسطه ورکې تاسو انتخاب شوی حسابه هماغه رقم رنګ وځي. میجیک وان ټول خو مشه راس خلاصو. نور همدغه ټیک مارکونه تکراری دي، د ځین ټیک مارکونه دلته لري هغه تکراری دي. پر مثال میجیک وان ټول داخلم دا وارم پر مثال تور رنګ انتخاب کړی دي. دلته که تاسو پام وکړئ ګوره اټو سلیکشن لرو، پر مثال سبټراکټ پم سلیکشن لرو او انټرسیکشن لرو چې دا مخکې سلیکشن کې موږ تاسو ویلی و. ټالرنس لرو، شدت لرو. تر کومه حد پورې د تور رنګونو انتخاب ټالرنس اوس د دې دي، یعنی چې لږ رنګ ورته سوی هغه د انتخابي. یعنی ټالرنس که موږ ډیر زیات کو یعنی که لږ تورواله ودرو دی بیا هغه رنګ هم انتخابیږي، او که ټالرنس موږ کم کو شدت کم کو بیا تر ډیر حد پورې رنګونه انتخاب. پر مثال ټالرنس اخلم 15 ته راړم، څو ته راړم 15 ته ټالرنس اوس 15. اوس ګوري زه پر دې تورنګ باندې کلیک وکړم، ګور دغه تورنګ انتخاب شو. ګور د دې بغل ته بل تورنګ دال نه د انتخاب، نه دغه تورنګ انتخاب دی، نه دغه تورنګ انتخاب دی، په خاطر د دې چې دا غورنګونه څه خام دي، څه ډول دي خام دي. ټالرنس فقط 15 د 15 شدت لري، ان ډیر حد پر رنګونه انتخاب یعنی چې بیخي ډیر سره ورته هغه رنګونه باز انتخابي. او که ټالرنس زه پر مثال 10 سرویش 50 دونه زیات کم، اوس 500 یعنی چې تر 500 حد پر دې ګور چې د ماز 50% تروالی ودرلو دی هغه رنګ هم څه پکې انتخابي، یعنی تر ډیر حد پر دې کوشش کوي چې تورنګ څه پکې انتخابي کړي. نو دا ټالرنس انټلایز شاوخوا شی نرمالي ولري کیا او بل کنټیګوس جریان ولري او کیا چې کنټیګوس ټیک مارک موږ کړی واز هغه رنګ انتخابول سره وصل و، او که ټیک مارک نشته کو بیا که هر ځای هماغه رنګ وجود ولري هغه انتخابي. او بل سمپل ال لایرز لایرونه مخکې موږ تاسو پر دې باندې خبرې کړو، لایرونه پیژندلې و. سمپل ال لایرز یعنی د رنګ چې زه اخلم د رنګ زه انتخابم په ټول لایرو کې انتخاب سي کوي واز په ولایت کوم سمپل ال لایرز ټیک مارک کړو ټول لایرونه د یو لایر په شکل سره رنګ پکې انتخابېدلی شي. او که ټیک مارک زده کوي بیا یواز د هغه لایر دپاره دا کار کوي چې تاسو انتخاب کړي، یعنی ټول لایرو دپاره بیا کار نه کوي. سلیکټ ان ماسک موضوع بیا وروسته وایو. او دغه څخه وروسته دغه د سمپل سلیکشن ګورئ دا سمپل چې موږ تاسو دا کلیک ور باندې کوو دغه زموږ رنګ چې دا کوم موږ اخلو ګوره زه پرې تور رنګ باندې کلیک کوم دا زموږ سمپل رنګ دی. کوم رنګ دی؟ سمپل، یعنې کوم زه رنګ راخلم. اوس دلته موږ تاسو دغه لرو د سمپل سایز لرو. سمپل سایز څونه پوینټ سمپل معنا هغه یوه نقطه چې زه کلیک ور باندې کوم هغه یوه سمپل یو پکسل زه کلیک کوم بس هغه پکسل انتخاب شي. بل وایي چې یا 3/3 ایوریج رنګ د څو په څو کې انتخاب کې 3 پکسل په عمودي ډول او 3 پکسل په افقي ډول. 5/5 ایوریج 11/11 31/31 51/51 101/101 که زه 101/101 انتخاب کوم زه چې پر هر ځای باندې کلیک وکم د هغه پکسلونو ته ګوري چې ګوري پکسلونو ته ګوري سل پکسل په عمودي ډول ګوري سل پکسل په عمودي. پر مثال ما پر دې ځای باندې کلیک کړی دی، پر مثال پر دې ځای باندې کلیک کوم د سل پکسل په عمودي ډول ګوري سل پکسل په افقي ډول ګوري. د دغه سل پکسلو چې هر ډول رنګ جوړ دی بیا هغه ډول رنګ ماته انتخابي، هغه ټول سره مکسي یو رنګ دغه څخه جوړیږي بیا دغه رنګ ماته څه پکې راته انتخابي. دا د هغه پوینټ سلیکشن معمولا ته موږ تاسو که پوینټ انتخاب کړی بیا پر د هر رنګ ځکه کلیک کوم. مثال که زه پر د تور رنګ باندې کلیک کوم پر د تور نقطه باندې واز هم دغه یو ډول رنګ ماته انتخابي. په مثال که زه راسم اوس زه ټالرنس څه وکم 50 کې زه یو کم ټالرنس څه کم یو کم. اوس از ګور تر ډیره حد پر هغه یو ډول رنګونه انتخابي. که زه راسم پر دې تور پکسل باندې کلیک وکم ګورم ټالرنس بیخي یو دی، یعنی فقط هغه یو ځای پکسل چې کلیک وکم یوازې هغه انتخابیږي، هغه چې هر ډول رنګ درلودي هغه انتخابیږي. ځکه ټالرنس بیخي یو دی نو دیو په نظر دې څه پکې سای انتخابي. او که ټالرنس پر مثال زه زیات کم بیا په ماغه سره نظر څه پکې انتخابي. او که اوس ټالرنس زیات سو او اوس ازم پوینټ سلیکشن دی پوینټ سره انتخاب ایوریج بای ایوریج کې زه انتخاب کوم پر مثال 1 او اوس ټالرنس یو کم دی اوس دغه 50 کې د رنګونه ګوري هغه ما څه پکې راته انتخابي. ګور سلیکشن دا کړی مخکې لمخکې ګور ډېر ساده انتخاب کړی ده، ټالرنس کم دی بیا هم ځکه ساحه مو زیات ساده ګور په هغه چې رنګونه کم انتخابېدل هغه ټول ما څه پکې کم رنګونه جوړېدل هغه ټول ما څه پکې انتخابي. د میجیک وان ټول څخه وروسته پسې کراپ ټول لرو. کراپ ټول ډېر وخت زموږ په کارېږي. کراپ ټول په څو طریقو تاسو کولی شئ چې طریقې به اوس وایو. د کراپ ټول عمومي وظیفه ده د کراپ معنا پرې کول. کراپ معنا څه کول؟ پرې کول. په دې عکس کې زما ټول عکس نه دی په کار، یوازې مې نیمه یا ځانګړې ساحه په کار ده. نو کراپ ټول تاسو را اخلي د چارت طرف تاسو ګورئ داسې شاوخوا خانې لري. په خپله خوښه هغه عکس کوم سایز تاسو غواړئ هغه پکې انتخاب کړئ، هر سایز تاسو انتخاب کړئ هغه پرېږدئ. که چیرې تاسو تغیر اکسپټ کړئ ستاسو هغه عکس نور اضافه صاحب له منځه ولاړ شي یوازې هغه صاحب پاتې شي چې تاسو انتخاب کړي. او کوم ریجکټ کړئ بېرته خپل عادي حالت ته راځي. په دې طریقه باندې هم تاسو کولی شئ او بیا هم ډایرکټ تاسو هغه صاحب په خپله خوښه د کراپ ټول په واسطه انتخابوئ او بیا یې اکسپټوئ.
د کراپ ټول په واسطه موږ کولای د امیج یو خاص حساب وکړو پرې په دې کې په کراپ ټول کې موږ تاسو ریشیو نسبت لرو نسبت امر کولای شي موږ تاسو په ریکټنګولر مارکي ټول کې ویلو چې 100% نسبت تاسو کوي کلیر کراپ به ته پاک مثال سم کراپ کړی ده هغه به ته کلیر وي نو دغه د پاده کلیر څخه استفاده کوي کچې دغه تاسو کراپ کړی او بل تاسو سټریټن لري سټریټن د دې لپاره تاسو کاروي چې د عکس کې کوژوالي ولري نو تاسو سټریټن کاروي پر مثال زما کس غواړم چې دغه غزل ویني زه چې انتخابوم زه تاسو د کوم نو غزل تاسو انتخابوي تاسو غزل ته تاسو هغه کس په کې شته کې کزه پرز کوم زه به دا کس څه کوش کوم پاکستان پر مثال لستر چې به زه کوش کوم زموږ دا کس څه کوژوال لري خو زه غواړم چې د عکس خاص ها پر کوم خو اوس که زه پر کوم ساده پر مثال زه غواړم دغه 14 کله زه واز پر کوم خو په ساده ډول سره اوس زه انتخابم خو ګور کرپ کوژ راځي زه غواړم چې دا پریسي نو دغه د پر سټریټن د عکس واز د کوم نو سده کول تاسو پر هر ځای تاسو کلیک ونه سي په هر ځای تاسو دغه لیک چې هر ډول سده و نو پر مثال اوس مایل ته پر مثال په کې ډول ډېر نږدې ده نو زموږ راکس په کې ډول څه بکی سده کوي چې سده کوي په تاسو کولای شئ په خپل خوښه بیا کراپ ټول څه کوي باندې اخلاق دا سټریټن وظیفه سټریټن باندې ان شاء الله سره خلاصو بل ته موږ فکر ټول لرو چې دا بیا تاسو ورسته موږ د سره شناسي پر دې باندې ورسته خبر دا کچیر مثال زموږ دغه عکس څه داسې لکه غلین زده سی غوندي ته ما بین سره باس نه باسو دغه د پر به موږ د دې ټول څخه استفاده کوو اوس دغه ګریډونه ته دا فکر کوم جلا شي دي لا غشي نه کوم چې ما اړه خبرې کوله دا سب ګډ جالي دي دغه جالي د کراپ ټول د پټاس د کار کوي دغه جالي په کوم شکل د جالي سټینګ د جالي غټ غواړي کژي غواړي سدا غواړي څه ډول جالي تاسو غواړي د دې ټولز پر هغه ټول دغه فکر ټول چې دا به ان شاء الله تاسو په فلټر منو کې پر لیکو پای کې پر دې باندې خبرې کوي په لیکو پای کې دي په لینس کریکشن کې دلته موږ تاسو ان شاء الله درو اول ته فکر ټول بلاک ټول نور هغه به ورسته ان شاء الله وای هغه تاسو د ګریډ د جالي تاسو کراپ ټول جوړ کړئ دغه جالي تنظیمات د جالي تاسو په کوم شکل سره غواړي هغه د لیوت انتخابو بل په کراپ ټول کې تاسو کوم خاص نه لرو دغه څه ورسره پرسپیکټیو کراپ ټول پرسپیکټیو کراپ ټول ډېر شوز پېجره کې ګوري یو ساده کراپ ټول چې تاسو ساده د ایمیج ساده کراپوي پرسپیکټیو کراپ ټول به څه وخت استعمالو د پرسپیکټیو کراپ ټول لپاره به زه لومړی عکس پیدا کم یو ایمیج پیدا کم دغه لپاره به راسم یو عکس ګوري د پرسپیکټیو کراپ ټول لپاره ما دغه عکس پیدا کړ ګوري زه په دې کې غواړم چې زموږ دغه عکس کراپ کم سره کم کراپ کم خو یوازې زه غواړم چې دغه دننه د چوکیانو صاحب دا یو حال ډیزاین دی او سالون ډیزاین دی د چوکیانو ترتیب پر مثال په کوم شکل سره زه غواړم چې دغه چوکیانې پر مثال دغه ځای پر دغه حیوان څه کوم کراپ کم پرې کم خو دلته څنګه دا هغه کوژوال لري مستقیم څور کونج شکل لري نه لري نو زه غواړم چې هغه د هم سیده سي او هم د کراپ سي نو د دې لپاره موږ پرسپیکټیو کراپ ټول کارو اوس ګوره که ساده کراپ زره واخلم تر دې ځای پورې راسم او د بل صحابه تر دې ځای پورې راځم د بل صحابه تر دې ځای پورې راځم خو دلته ګورې څنګه دا رامنځته سول چې دغه اضافه کنجونو سره راغله کنجونو خو زه نه غواړم زه غواړم چې دغه ساحه چې د لاندې زه غواړم چې کراپ کم هم د کراپ سي او هم د سیده سي دواړه عملي دي راسي نو د دې لپاره موږ تاسو پرسپیکټیو کراپ ټول کارو پرسپیکټیو کراپ ټول داخلي او کوم ساحه تاسو کراپوي پر یو کونج باندې کلیک کوئ لاندې کا شوی پر بل کونج باندې کلیک کوئ دا لاین غلط او خیر مشکل نه لري پر دې ځای باندې کلیک کوو پر دې بل کونج باندې او پر دې بل کونج باندې هغه ګریډ تاسو په اتوماتیک ډول څه کوئ انتخابوي ټول چې مې انتخاب کړل اکسپټ کړئ هغه صاحب هم کراپ کې او هم به سره کم کې سیده به دواړه عملي ور باندې اجرا کړل سر مخلاصو نو دا د پرسپیکټیو کراپ ټول وظیفه ګورم هغه کم حال چې کم پر مثال شو کان چې وی هغه نقشه هغه هم سیده کړل او هم سره کم کړل کراپ کړل نو خو اته خبره دا ته تل ته متوجه سم زموږ کراپ کې دغه سهار راځي ویني دغه کم ځای چې مثال د لاین ټرلون دغه ساون په کراپ کې راځي کته هغه نور سره کراپ مجبور دي سره خالص هات سبکه کراپ نو دا خاتون چې ډیل سره خاطر دی ځکه ځما لاین په کم ځای راځي په دغه ځای باندې کراپ کیږي دغه کس او دغه لپاره به ته دا سکه کوشش کوي چې بل ځای انتخاب کړي پر مثال دغه لپاره به راځم پر دې کونج باندې کلیک نسم به راځم تر دې ځای پورې نو تر دې ځای چې بلا پوت بیا عکس نسی د کیش تر دې ځای پورې بیا راځم د مثال په ډول تر دې ځای پورې بیا تر دې ځای پورې وسم تقریبا تر ډیره حد پورې مثال دا ساحه ور سره انتخابو چې اکسپټ کوم عکس بس دا کی خو هغه ځنې خطونه اتمن بعد وسره ډیلیټ شي ځکه چلته بیا موږ کرپینګ نس دا غزمشت کوم ساحه چې واغ نور سره د کیش سر مخلاصو نو دا پرسپیکټیو کراپ ټول نو ټول دا کراپ ټول پر کمنټ ټول سلایسر به بیا ورسته ان شاء الله پر دې باندې خبرې کوو سلایسر اوس نرته وایم سلایسر چې کله موږ تاسو فایل می راغلو ته په ایکسپورت کې موږ سه پروي د سر بیا پیات کې سلایسر بیا ترته وایم
سلایسر به د لاندې توان سلایس خپل ټوټه کول ته ویل کېږي د سلایسر په واسطه تاسو کولای د خپل امیج پر څو مختلفو ټوټو باندې وویشي چې به تاسو کولای د هر ټوټه جلا جلا ثبت کړئ اوس دغه تاسو په یاد لرئ چې د غزمو راکس موږ پر جلا جلا ټوټو باندې ویشو او به د هر ټوټه جلا جلا ثبتولای شو پر مثال اوس موږ پر څو ټوټو باندې ویشي یو ټوټه دوه ټوټه باندې ویشل موږ د کولای د دوه مین ټوټه د سر نور پرې ټوټه هم جوړیږي خو د دوه مین ټوټه موږ هدف ته د کولای په جلا جلا هر یو جلا جلا واکس په شکل کولای ثبت کړو چې دا به ان شاء الله په ایکسپورت کې موږ پر دې باندې خبرې وو سلایس سلیکټر په واسطه یو سلایس انتخابو د وځ څخه بل ځای انتقالو غټوي یا کښنه کوي دا سلایس سلیکټر وظیفه د سلایس ټول په واسطه موږ تاسو کولای شو خپل ایمیج پر څو مختلف ټوټو باندې ویشو ان شاء الله بیا تر بیا دوه مر بیا تر څه دغه نو سر په یاد ولري دا سلایس ټول وظیفه د سلایسر څخه راوړسته پسې موږ ایډراپر لرو دا ایډراپر تر مخه به واره برش وایو لږ دې دونه نه دی یو څل بل وایو لږ یو واره په د برش پیژنو برش ډیر آسان دی شه ګوري برش خو تاسو ټول پیژنئ رنګمالان ملدلي چې دیوال رنګ یو پر مثال یا غیر کارکونکو ملدلي مثال رسامان چې رسامي جوړي هغه باندې تاسو ټول ان شاء الله د مختلف برشونه د کاری د رسم جوړول لپاره نو پر برش ټول دلته تاسو کلیک وکړئ بي شارټ کټ شری بي شارټ کټ د برش ټول راخلو د برش ټول په واسطه تاسو کولای شئ چې ابجیکټ سپو کې ترسیم کړئ ساده بي شارټ کټ وو ګوردا شارټ کټون تاسو په یاد ولرئ وی د موټول شارټ کټ M د ریکټانګولر مارکي ټول شارټ کټ L د لیزر ټول شارټ کټ او د میجیک وان ټول شارټ کټ میر دی چې هغه څه تاسو باندې ودرې خپل ته معلومیږي چې دی هغه W دی او د سلایسر او د کراب ټول شارټ کټ فکر کوم C دی د ډراپر د فکر کوم یو بل هدا اړ خپل ځان دغه شارټ کټ لري I دی نو د برش ټول شارټ کټ دی B دی راستا کلیک چې کله تاسو وکئ تاسو کولای شئ د خپل برش سایز غټ یا کښنه کړئ برش غټ غواړي که کښنه غواړي هارډنس د برش شاوخوا شي ګورئ اوس نرمي دي که هارډنس زیات اوس موږ د برش شاوخوا شي ډېر سختې راځي ډېر تیرې راځي دا هارډنس دی او لاندې موږ تاسو د برش ډولونه لرو هر ډول برش تاسو غواړئ د لیک کولای څپو کې ترسیم کړئ مختلف ډول د برشونه موږ لرو په مختلف شکلو سره برشونه دا یو ډول برش دی پر مثال دا بیا بل ډول برش دی بل شکل سره دا به پر مثال یو بل شکل ډول برش دی مختلف ډول د برشونه موږ لرو تاسو کولای شئ د څپو کې پر هغه باندې ترسیمات په خپل خواږه څپو کې ور باندې تر سره کړئ نو کوم ډول برش تاسو غواړئ هغه د ترسیمولای شئ اوس پاتې د برش د رنگ ورکول لپاره برش خو تاسو هغه صدر ترسیم ور باندې کولای شئ اوس برش د رنگ څنګه ورکوس خړ رنگ لري نو دا هغه د پالت تاسو کلر پلیټ په نامه سره یو کښنی ټول لري چې په هغه تاسو دوه رنگ انتخابول لور تاسو د برش رنگ دی پر دې باندې کلیک کوئ دلته تاسو اول د رنگ کټګوري ورته انتخابوي چې کوم ډول رنگ تاسو غواړئ هغه رنگ کټګوري ورته انتخاب مثال زرغون رنگ بیا په هغه کې تیز او خام رنگ ورته انتخابوي چې کوم ډول رنگ تاسو انتخاب کړئ اوکې کړئ تاسو برش به هماغه رقم رنگ ولري سر مخلاصو نو برش او د برش د رنگ انتخابول او یو بل شی ډیر مهم اوس پاتې سو اوس نو دا رنگ که زه غواړم دا رقم تیز دا رقم خړ رنگ ورکم دیوال پر رقم د شیش پر رقم رنگ دیوال پر رقم نو دا که زه ته په دې ځای کې جوړوم مثال زه کراسن د کوشش وکم چې دا رقم په دې کې تقریبا هم دا رنگ ورته ول لري مثال ما په نظر خو دا رنگ سم دی چې کله زه وکې کوم خو بیا مې څه فرق سره لري نو دلته د ایډراپر وظیفه دا ده که تاسو غواړئ چې د خپل عکس څخه یو رنګ راواخلئ دغه دپاره چې راخلئ ایډراپر کلیک ور باندې کوئ بیا چې برش ټول تاسو راواخلئ کټ مټ هغه رقم رنګ یې راخست که بل رنګ تاسو راخلئ بیا ایډراپر راخلئ پر مثال سور رنګ راخلم اوس که برش ټول راواخلو عین هغه رقم سور رنګ یې راخست کوم رنګ باندې چې موږ تاسو کلیک کړی نو دا د ایډراپر وظیفه ایډراپر باندې خلاصو ایډراپر په واسطه موږ کولای شو د رسامي د خپل عکس څخه یو رنگ راواخلو بیا وروسته پته کې موږ څو ډول ایډراپر رولر رو کانټلر چې دا به ان شاء الله بیا سبا د خیر وایي کوم څه نه خو نه